السلام علیکم ملګرو د جمعیت علماء اسلام رهنما شاهین ختم نبوت محافظ ختم نبوت او حق ویونکی چې په هر میدان کې حق ویلی دی حافظ حمدالله صاحب هغه را سره واورئ چې د حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب چې دا کومه مسله چلیږي په دې کې چې د حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب خلاف کومه پروپیګنډه روانه ده، کوم توهین روان دی او د اخر زمانې حافظ حمدالله صاحب ډېرې د کمال خبرې کړې دي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و وسلم حدیث مبارک پیش کړی دی او هغه پیشنګویي کومه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام کړې وه نو هغې ذکر کړې ده. ضرور یې واورئ او مخکې د ټولو ملګرو سره شیر کړئ. که ویډیو خوښه شوه نو ضرور یې لایک کړئ او زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ. راځئ دې ویډیو طرف ته. روایاتو کې راځي د جناب رسول الله وسلم چې داسې یو زمانه به زما پر امت راشي، زما پر امت به یو داسې زمانه راشي چې خلک به د علماو څخه نفرت کوي، خلک به د علماو څخه نفرت کوي، د فقهاو څخه به نفرت کوي. الله وایي چې دغه زمانه کله راله زما په امت کې، زما پر امت باندې چې دی د علماو څخه نفرت کوي، د علماو سره حسد کوي، د علماو سره عناد کوي، د علماو سره بد وړي، د علماو سره بغض کوي. چې دغه زمانه راله زما پر امت باندې درې مصیبته او درې آفته به پر دې راځي. الاولى ترفع البرکه من کسبهم، د دې د ماله به برکت پورته شي، پیسې به ګټي، کاروبار به کوي، لیکن برکت به نه پکښې. اول خو به دا تاوان ورسېږي، ولې دی د علماو بد وړي. دویم یسلط الله علیهم، الله تعالی به پر ده باندې مسلط کړي یو ظالم بادشاه، سلطانا ظالما، ظالم بادشاه به پر مسلط کړي. دریم یخرجون من الدنیا بغیر ایمان، د دنیا څخه بغیر ایمان ولاړ شي. چې کوم څوک د علماو سره نفرت کوي، د علماو سره بد وړي، د علماو سره حسد او عناد او بغض کوي، پیغمبر علیه السلام وایي چې درې مصیبته به راځي. اول دا چې په مال کې به برکت نه وي، په دولت کې به برکت نه وي. دویم دا چې ظالم حکمران او بادشاه به پر مسلط شي. دریم دا چې د دنیا څخه بغیر ایمان وشي. او بعض روایات کې راځي من مشى مع الظالم ليقويه وهو يعلم انه ظالم فخرج من الاسلام. کم څوک چې د ظالم سره کومک کوي، د ظالم سره ملګری و ظالم ته کومک ورکوي، تعاون ورکوي، د هغه حمایت کوي، د دې دپاره چې ظالم نور زورور شي، طاقتور شي، او دته دا معلومه ده چې دا سړی ظالم دی. الله وایي فخرج من الاسلام، دا سړی د مسلمانۍ څخه ووت. نن که د دنیا فرصت راواخلي، که د پاکستان فرصت راواخلي، در ټولو لوی مظلوم اسلام دی، در ټولو لوی مظلوم قرآن دی، در ټولو لوی مظلوم ملا دی، در ټولو لوی مظلوم مدرسه ده، در ټولو لوی مظلوم دین دی، در ټولو لوی مظلوم مذهب دی. دا مظلوم دی.